سلامونه وخت مو په خیر یو ځل بیا ښه راغلاست زما یوټیوب چینل ته تاسو موږ او ستاسو د پایتان د کلاس شپږیشتم درس دی او په دې درس کې به موږ او تاسو په پایتان کې دننه په یو څه نوي موضوعاتو باندې کار کوو له دې نه مخکې موږ او تاسو په ټاپل کې چې څه مهم موضوعات هغه مو ویلې نن راځو په ټاپل کې دننه موږ او تاسو په ټاپل میتھډز باندې کار کوو چې یاره موږ او تاسو ټاپل میتھډز د څه مقصد لپاره استعمالوو نو ګوري ټاپل میتھډ چې کوم په پایتان کې موږ او تاسو استعمالو هغه موږ او تاسو سره صرف او صرف دوه دانې دي که چیرې تاسو پام کړی و موږ او تاسو لیست میتھډز هم ویلې چې په هغې کې موږ او تاسو سره ډېر زیات میتھډز ول چې کوم ډېر استعمالېدل خو اما په ټاپل کې موږ او تاسو صرف وی اونلی هاف two built-in methods په ټاپل کې موږ او تاسو سره built-in method صرف څو دانې دي دوه دانې دي چې کوم موږ او تاسو استعمالولی شو چې په دې کې لومړنی موږ او تاسو سره کاونټ دی چې دی د شمیرلو لپاره استعمالیږي کاونټ how many times an item appears دا موږ او تاسو دا شماري چې یو آیټم څو ځلې زموږ او ستاسو په دې ویلیو کې څه شوی دی اپیر شوی دی د دې مقصد لپاره موږ او تاسو شی استعمالو د کاونټ نه استفاده کوو فرض کړئ ما سره یو ویریبل دی سوري یو ټاپل دی ما د ا په نوم یو ټاپل جوړ کړی دی او په دې کې ما یو څو ویلیوز چې کوم دي دا ما انټر کړي دي صحیح ده ما پکې لیکلي دوه درې پنځه نهه بیا دوه بیا شپږ بیا دوه اوس زه په دغه ټاپل کې دننه په دې پوهېدل غواړم چې دغه دوه نمبر څو ځلې په دغه زما په ټاپل کې لیکل شوی دی په دې ځان پوهول غواړم نو د دغه مقصد لپاره موږ او تاسو د کاونټ میتھډ نه استفاده کوو نو زه راسم دلته لیکم ورته پرنټ څه شی پرنټ کا ته ماته کاونټ موږ او تاسو به د کاونټ نه څه شی کوو دلته استفاده کوو خو مخکې له دې چې کاونټ نه استفاده وکړو لومړی به د دې د څه شي موږ او تاسو سره چې کوم ویریبل دی یا ټاپل دی د دې نوم به ورته لیکو ا ډاټ کاونټ څه شی پکې کاونټ کا دوه چې دوه په دغه ویریبل کې موږ سره څو ځلې راغلی دی زه راځم همدا یې رن کومه نو رن کول نه وروسته ګورئ دلته موږ او تاسو سره څو لیکل شوی دی درې ولیکل شو یا هم که چیرې زه راسم دلته ما سره ویلیوز واوسي داسې ویلیوز چې هغه سټرنګ واوسي فرض کړئ زه راځم دلته لیکمه چې فدا صحیح شو یو بیا دلته لیکمه خان بیا دویم ځلي دلته زه لیکمه فدا اوس زه دلته په دې ځان پوهول غواړم چې دغه فدا په نوم چې کوم ویلیو دی دا وګوره چې په څو ویریبلو کې موږ سره موجود دی ګورئ زه همدا رن کومه نو ګورئ ماته ریزلټ دوه راکړه ځکه دوه ځلې موږ او تاسو سره دلته د فدا په نوم چې کوم ټیکسټ دی دی موږ او تاسو سره دلته موجود دی نو تاسو یوازې دا نشئ نمبر شمارلی شئ تاسو کولی شئ چې څه شی وشمارئ په دې کې دننه سټرنګ هم وشمارئ صحیح ده سټرنګز هم کولی شئ چې پکې وشمارئ بل دې نه وروسته موږ او تاسو سره انډیکس په نوم یو بل میتھډ دی ما تاسو مخکې هم ویلي چې بلټن میتھډز په ټاپل کې صرف دوه دانې دي صحیح ده دویم او آخرنی چې کوم میتھډ دی هغه د انډیکس په نوم دی انډیکس څه کوي ریټرنز د پوزیشن اف ان آیټم دا د یو آیټم پوزیشن موږ او تاسو څه کوي ریټرن کوي چې د یو آیټم پوزیشن په کوم ساحه کې دی فرض کړئ ما سره دلته فدا خان زه راځم دلته سراج همداسې دې نه وروسته زه راځم یو بل هغه کې عثمان لیکم ورته زه غواړم چې دغه انډیکس باندې ځان پوه کړم چې دغه د سراج چې کوم انډیکس دی سراج په نوم چې کوم آیټم دی دا ما سره په څوم نمبر انډیکس کې موجود دی نو دې لپاره ته کولی شئ د انډیکس میتھډ نه څه وکړي استفاده وکړي زه راځم همدا یې رن کوم ماته وایي دی په دویم انډیکس باندې موجود دی ځکه زیرو فدا شو خان چې دی یو شو او سراج موږ سره په دویم انډیکس کې دلته موجود دی که چیرې زه غواړم په دې ځان پوه کړم چې عثمان په څوم انډیکس کې دی نو عثمان موږ او تاسو سره په دریم انډیکس کې دی درې موږ او تاسو سره پرنټ کړه که چیرې زه په دې پوهول غواړم ځان چې فدا څوم انډیکس کې دی او زه راځم همدغه رن کومه نو ګورئ زیرو انډیکس باندې موږ او تاسو سره فدا دلته څه دی موجود دی امید چې دغه دوه میتھډ چې کوم د پایتان موسټ یوزفل دی یا همدغه دوه دانې ټاپل میتھډز دي موږ او تاسو سره په دې مو مغزه خلاص شوي اوسي دې نه وروسته موږ او تاسو په یو بلې موضوع باندې کار کوو چې دې ته موږ او تاسو پیکینګ ا ټاپل
ګورئ packing a tuple معنا packing means storing multiple values in a tuples چې موږ او تاسو په یو ټاپل کې څه وکړو multiple values څه کو سٹور کو چې دا موضوع باندې موږ او تاسو پرون کار کړی و سمه ده په پرونی لیکچر کې چې څنګه موږ او تاسو کولی شو چې په یو ټاپل کې multiple values انټر کو یو string مې پکې اډ کړی یو نمبر دی بیا string دی دا کار خو تاسو خپل هم تر سره کولی شئ فرض کې زه راځم دلته ما سراج ولیکه خان ولیکه فدا ولیکه خان ولیکه او زه راځم دلته 300 ما دلته ولیکه دا یو نمبر شو دغه رقم لیست ته چې کوم دی دغه رقم ټاپل ته سوري موږ او تاسو څه ویلی شو دې ته موږ او تاسو پیکینګ ټاپل ویلی شو صحیح ده بل یو موضوع دی موږ او تاسو سره انپیکینګ ا ټاپل ګورئ انپیکینګ ټاپل معنا assigning tuple values to multiple variables د دې tuple چې کوم values دي ته دای راخلي مختلفه نورو valueګانو ته دی assign کوي نو دغه مقصد لپاره موږ او تاسو د unpacking tuple نه استفاده کوو فرض کا ما سره دلته values چې کوم دي همدغه درې دانې دي زه راځم دا نور پاکومه دی سایز ښه values ما سره فرض کې همدغه درې دانې دي زه راځم د دې چې کوم values دي دا یې assign کوم نور variables ته سمه ده هر یو لپاره جدا جدا variable جوړوم او د دې values ورته assign کوم نو زه راځم لومړی ورته لیکم چې ښه زه به داسې کار وکړم لومړی به name هغې نه وروسته به زه دلته یو نمبر ولیکم چې په دې کې به ایج ورته ولیکم فرض کوئ 19 او په دې کې به زه ورته nationality ولیکم چې دی څه شی دی موږ او تاسو سره افغان دی سمه ده یا زه به دې نه هم تیر شم افغان نه به هم تیر شو زه به end کې ورته ولیکم چې ډیګري سمه ده یا هم تاسو کولی شئ ډیګري ورته ولیکئ یا هم ډپارټمنټ ورته ولیکئ فرض کړئ زه راځم ډپارټمنټ ورته لیکم دلته کمپیوټر ساینس ما ورته دلته څه وکړه ولیکلو Computer Science SCINC همداسې بالکل ها دا خو موږ او تاسو سره ډن شو اوس راځم دلته دوی ته چې کوم دی موږ او تاسو غواړو چې څه کوو دې ته دا values چې کوم دي دا variables assign کو نو زه راځم لومړی لیکم name کاما ورکوم دویم ورته لیکم age کاما ورکوم او end کې زه ورته لیکم چې department او زه راځم ایکوال علامه اچوم همدغلته ډپارټمنټ نه وروسته او دلته زه ورته لیکم چې سټوډنټ په نوم چې سوري د سټوډنټ په نوم نه دی د ای په نوم زموږ ستاسو ویریبل دی نو اوس د دې هر یو لپاره چې کوم دی values څه شی شو assign شو هر یو ویریبل ته یو value assign شو name چې دی name ته فدا assign شو age ته چې کوم دی 19 assign شو او ډپارټمنټ ته computer science assign شو اوس که چیرې زه راځم په end کې او دلته ورته وایم چې print ما سره ته څه print کا name هم print کا کاما age هم print کا کاما او department په نوم چې کوم variable دی دا هم ماته print کا اوس راځم ته رن کوم نو دا ټول به موږ او تاسو سره دلته یو په یو رن کړي ګورئ فدا 19 او computer science نو په دغه طریقې بیا تاسو کولی شئ چې د tuple values چې کوم دي دی هم څه کوي assign کوي variables سمه ده ګورئ دا موضوعات ځکه تاسو ته تیز وایم چې په دې موضوعاتو موږ او تاسو په مخکیني درسونو کې هم کار کړی و لیست موږ او تاسو ویلی لیست او ټاپل چې کوم دی فولي تقریبا یو شان کار کوي صحیح ده نو زه ځکه تاسو ته دا درسونه چې کوم دی لږ په تیزه لهجه وایم نو که چیرې بیا هم نه پوهېدئ کوشش کوئ د لیست درسونه چې کوم دي هغه لومړی وګورئ بیا دې درس ته تاسو راشئ بل converting between list and tuple څنګه موږ او تاسو کولی شو list tuple ته واړو او tuple list ته واړو لومړی خو راځو په دې کار کوو چې tuple څنګه کولی شو چې list ته واړو دغه ما سره یو tuple دی زه غواړم دی list ته کنورټ کړم نو ته راشه د همدې variable نوم دې ولیکه ایکوال علامه ورته واچوه او list ورته ولیکه بیا د همدې variable نوم ولیکه ورته خلاص فرض کا ما سره دغه یو variable دی دغه ما سره یو tuple دی زه غواړم دی list ته کنورټ کړم نو دې لپاره راشه لومړی دې variable نوم ولیکه ایکوال علامه ورته واچوه ایکوال علامې اچول نو وروسته دلته ورته ولیکه چې list او قوس شروع قوس بند او دلته ورته د خپل variable نوم بیا ورته څه کا ذکر کا د خپل variable نوم لیکل نو وروسته به دی څه شي تاسو سره یو list ته کنورټ شي اوس که چیرې زه دی print کوم او print کې هم ډایرکټ دی نه print کوم زه ورته یم type ماته print کا د څه شي type ماته print کا د a په نوم چې کوم variable دی او زه راځم دی رن کوم
نو رن کول نو وروسته ګورئ دې ټایپ موږ تاسو سره څه شو لیست شو خو که چیرې زه راځم دی کمنټ آوټ کوم او دی بیا دوباره رن کوم نو ګورئ اوس موږ سره ټایپ د دې څه دی ټاپل دی هم د سیم طریقې سره که چیرې تاسو سره یو لیست و فرض کړئ دا یو لیست دی زه راځم د دې چې کوم ډیټا دی دی چینج کوم ورته دی به زه له دې سایز څخه کټ کړم دلته به یې پیسټ کړم او زه غواړم چې داسې شته کنورټ کړم دی یو ټاپل ته کنورټ کړم صحیح ده دی لیست زه غواړم چې ټاپل ته کنورټ کړم ټاپل ورته ولیکه او زه راځم اوس دی که چیرې زه رن کړم ګورئ ماته ټاپل ښیي ولې ماته ټاپل ښیي دی خو د لیست په شکل کې جوړ شوی ځکه موږ تاسو دلته ورته دی ټاپل ته کنورټ کړو که چیرې زه دغه کوډ کمنټ آوټ کوم او دی دوباره رن کوم نو ماته به دلته لیست پرنټ کېږي ځکه دی خو لیست دی دلته موږ تاسو کنورژن ورته ترسره کړی و نو دا کار هم موږ تاسو کولی شو چې ټاپل لیست ته واړو او لیست ټاپل ته هم کولی شو چې واړو Differences between list and tuple. List versus tuple. ګورئ لیست کې لومړنی موضوع څه شی دی ښه لومړی خو په لیست کې موږ تاسو څه شی استعمالوو دغه براکټس استعمالوو صحیح ده او په هغه کې موږ تاسو دغه قوس استفاده کوو په ټاپل کې دا خو یو فرق شو دویم دی چې دی موږ تاسو سره میوټیبل دی صحیح ده یعنې موږ تاسو کولی شو چې څه وکړو دا چینج کړو بدل کړو د دې چې کوم ویلیو دی یا د دې چې کوم آیټم دی دا چینج کړو خو ټاپل چې کوم دی دا امیوټیبل دی د دې ویلیو یا د دې آیټم ته بیخي نشي کولی چې څه کړي چینج کړي دریمه موضوع په دې کې دا دی کن اډ ریموو آیټمس ته په لیست کې کولی شي چې آیټم ریموو هم کړي او یو نوی آیټم هم اډ کړي خو په ټاپل کې کن ناٹ اډ او ریموو آیټمس په ټاپل کې ته نشي کولی چې آیټم څه شي کړي ریموو کړي او یا هم آیټم څه شي کې اډ کې خو په لیست کې دا کار ترسره کوی شي many methods په لیست کې موږ تاسو سره ډېر میتھډز چې د هغې په استعمال سره زموږ ستاسو ډېر کارونه اسانه کیږي only count and index اما په ټاپل کې موږ تاسو سره صرف څه شی دی index او count موږ تاسو سره میتھډز موجود دي دې نه بغیر نور میتھډز نشته دی list slightly slower list چې دی slower اوسي د څه څخه د ټاپل څخه او ټاپل slightly faster دا چې دی تیز اوسي د لیست څخه نو دا زموږ ستاسو د پایتون د کلاس شپږویشتم درس په کوم کې چې موږ تاسو د ټاپل میتھډز باندې کار وکړو انشاءالله نوی درس به هم ډېر ژر زما یوټیوب چینل ته اپلوډ شي له تاسو څخه مې صرف یوه وړه هیله دی زما یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ د بیل آیکن هم در سره کېکاږئ او کوشش کوئ زما یوټیوب چینل خپلو ملګرو ته هم ریکمنډ کړئ تر څو هغوی هم له دې درسونو څخه استفاده وکړي تر بیا د خدای په امان ښه وخت